Chaps. غزنی ولایت د ترافیک مدیریت مخه او دا یو ترافیک پار شوی ده شکلک میلک هیچ غی سلام علیکم سال دی دا ترافیک ما ته درېدم خو د کله ترارې د تاسو د کور څخه ترارې نه چندای دی چار دی چې وزه خو په دې باندې نه لږه ها څه مشکل خو نه وکړ زه په خپل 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 نه نه انشاءالله مشکل خاص نه سه خاص بمبار له خاص مشکل پک نه سي دا بمبار دا اجتبار دا خلاص او په یو ځای باید ونه درې زه زه چې لار وایم خیر اوسې زندای حالات سم برابر نه موټر اوس نه درې سیدا تیری موټر بله موټر ډېر سیمونهمګر ویډیو شیر کوي ویډیو شیر کوي څو غزنی او نوي ترافیک در باندې ووینو وای وای ټکر نه پسې وکړو